السلام علیکم ورور سهر سهر دی دا ټول مسلمانان دی دا مسلمانان پاتې کیږي په دې کې بل مذهب ولا څوک نشته او د دې مسلمانانو لار درته خیمه او راځي زمون سره چې دا د دې مسلمانانو لارې دي د مسلمانانو مسلمانانو لوټونه ورکړي دي الیکشن یې کړی دی زمونږ به ایم پی اے صاحب وو زمونږ به ایم این اے صاحب وو زمونږ به داسې ښه لاله چارواکې وې چې نه نه ته پکې نه راغلی او او اج چا ووټ ورکړی یا پکې راغلی دا زمونږ لارې دي او دی خوا دا مسلمانان پاتې کیږي نو په تاسو باندې نه مؤمنان چې کمی که نه هغه د غوی ده مضبوط ایمان دی که نه او مسلمانان چې کمی هغه زمونږ په شانې نو دې خلکو باندې لږ زړه وسېځئ که د خدای او د رسول نه یېرېږئ ځکه چې خپل بچي انګلینډ ته مه لېږئ امریکې ته مه لېږئ دې خلکو ته دا لارې لږې سمې کوي ځکه چې ابل ورځې دلته یو بیمار و او باران نه ووتو د دې پورې دا لار ټیک ده حق ته به حقه وایو چې دا چام جوړه کړې ټیکې جوړه کړې او چې دا لاندې چام جوړه کړې خراب یې جوړه کړې بیا خلک وایي د خدای پاک دا پتونو سره نه کیږي خدای پاک دا پتونو سره بالکل بالکل نه کیږي حقیقت خبره ده خو چې یوه بوری سیمټي او سوار لس بوری شګی نو هغه چې بیا څوک پکې تشې متیازې وکړي ما هغه ځای خراب کړي دا دې خوا چې ګاډي والا غریب راشي نو هغه اولنۍ او اخرنۍ ځلي ه بل ورځې یو بیمار و نو په کټ کې په شپږ کس اغستې وړئ نو مې دې ځل خو خیره دې ټولو دې خوا تقریبا اتیا سلوټه دې ټولو ته مې ویل هېچ چاله یې مه ورکوئ ګورئ ماشاءالله دا اوس کړي یو تون سټارټ شو ښه دې ته ګورئ دلته د دې ځي مشران منځونو لځي دا نه ده چې د اوټ په ورځو کې راشئ او دلته بیا تقریرونه کوئ او دا درنې درنې خبرې کوئ او اجي صاحب او سړي د مړ پلار تپوس کوئ وایي څنګه دی پکې ته خبر نه چې د هغه غریب بیل د پرښتو تبهي کړي واده ورېده دا زمونږ محترمه لار ده راځه یې اوس تر باندې کړي یې تون ګورم راشئ صحیح زیلم بوزم ها چه پا ده که دو رزی بس دره سلور کس رازی چه چا گاڑی رازی جو دو بیلچه خور و تولی اغا تیر کی او ما خام پی باران محترمو شی اللہ رحمت تی آخو دی چو بیس گینٹه وریگی کنور سنوی باران دزمک آبادی ده او نه دا نه یاره زه په تا آباد یم او دا بیا زمونږ لار ده دا هره ورځ مونږ ډکوو دا محنت هره ورځ مونږ کوو دې ته وګورئ په داسې کړو کې خو بیا په ایمان دې ته ګوره د خیره په دې کې د انسانانو خبرې دا زمونږ لار ده ای اوټونو اغستو والله دې ته وګورئ دې مولو ته وینئ اوټ له به راځئ که نه اول روډ او بیا ووټ ګورئ ښه چې هر څوک وو دا به نه وي چې دا یوه پاټی والله دی چې دا لار چام ټیک کړه نو دا دې خوا خلک په هغه له ووټ ورکوي په دې به یې نور نه غولوئ چې دوه پوټه لار ورته وکړئ او روډ ته والئ دا لار به وله ټیک کوئ ټیک ده دا وګوره کم کم مولي پکې راښکاره دي ښه دې خلکو بیمار کیدی شي غم کیدی شي خادی کیدی شي
کته شوټ لرازه نو کمې پلاره می ولا کړه نو وټ ولید دا وګوره دې ته وګوره چې پلار می پلارم نو وټ پر نه نه ښه ٹھیک ده دا وګوره دا ډنګي نصر الله سلامونه سٹارٹ ویڈیو دا سٹارٹ ویڈیو دا دے خلکو پاک لدے سخیل لے چی بیا اوٹ لرازیو دا لار دا سے پرتا دا سخیل لے دے خلکو پاک لدے چی بیا پا مونگ پسی اوٹ لرازی اور دے لار غم رالا نکی دا دے دا خیال لکه سو پورې راته دا لار کم سړي جوړه که جو مونږ به وټه غلې ورکو او که جوړه نه کړنو مهرباني وکړي مونږ لږ سو کوټ لپاره نه راځي اوټ لنه مونږ به جنازې لم نه راځي دی خاصي سړي نه شي لري دی نه راځي بل به مونږ ته دا لار جوړه دا غنه پس بیا مونږ له وټه کني نو دی خو به سونه وټو نه کم از کم 2 نیم سو دا دا وګوره ولې زمونږ بیمار نشي کېدی غم نشي کېدی خادی نشي کېدی دی مینې صاحب ګاړې خو په دې ځکه آزاد راوړي چې اگر 3.5 کروڑ روپو پراډو وي دا لار بېګا د بیمار راتلو د شپې او د هغې دپاره یې ټیک کړې ده دې ته وګوره ماشاءالله دا زمونږ لار ده هسې کمه وړې ده که نه دا غلمانې لاړه کړې ده اوبه چې راشي واپس ته د دې خبره ختموي او دا ستیم دی لکه کړی وه د شپې دغه 12:30 یوه بجه وه 12 بجې 12:30 بجې بیمار دپاره یې لار ډکه دغه کړې ده ډکه کړې ده دا وګوره ها دا زمونږ لارې دي او تاسو به څه وایئ چې مونږ که داسې یو بل وژنو نو یقین وساته چې جهنم ته به زمونږ نه هندوان مخکې نه ځي ټیک ده که نه مهرباني وکړئ که څوک یې کولی شئ نو ګوره الیکشن نه روان دی بیا به ګیلې نه کوئ.